السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ساتم چې ټول بخیر ملګرو په دینانی ولایت کې چې کوم دی زستا سره یو څو ضروري خبرې شریک کوم. ارمی چیف چې کوم دی نو خلکو لا یو پیغام ورکړل هغه در سره هم شریک کوم. او بل خبر دا دی چې عمران ریاض چې کوم دی هغه هم رها شو او دغه شان په بلوچستان کې چې کوم کار روان دی د هغې باره کې در سره معلومات شریک کوم. نو که تاسو تر اوسه پر زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د ټول نړۍ خبره چې کوم ده هغه د بلوچستان په بلوچستان کې چې کوم دی په کافر دی په هغه کې او ګولډ یا دغه شانتي یورینیم دی په ډېر غټ تعداد کې موجود دی. دا چې په دې باندې کار سټارټ شوی دی د 200 میلیون ډالر چې کوم دی هغه انویسټمنټ هم کړلې سعودي عرب او دا په دې باندې چې کوم دی کار سټارټ شوی دی. نو ګولډ چې کوم دی دا په دومره غټ تعداد کې دی چې په دې باندې د ټولې ایشیا دغه قرضې دا پې ختمیږي. ایشیا څومره غټه ده چې په دې کې څو ملکونه دي؟ یو سیټه ایشیا ده او بل سیټه چې کوم دی یورپ دی. د روغ ایشیا قرضونه په ختمیږي یوازې د پاکستان نه، د پوره ایشیا قرضونه په دې باندې ختمیږي. خو که دا راووتو او په دې کې سمګلنګ ونه شو بار ملکونو ته پارسل نه شو په قانوني طریقه باندې، نو د دې کې پاکستان ته ډېره غټه فایده ده. بل سیټ دی کافر. کافر په ډېر زیات تعداد کې دي، مطلب ډېر زیات موجود دي. دغه شانتې یورینیم چې دی تاسو په دې یورینیم چې دی کې استعمالیږي او دا چې کوم دی په ډېر زیات تعداد کې موجود دي په بلوچستان کې. ارمی چیف چې کوم دی په دې باندې کار سټارټ کړلی او ډېر تیزی سره په دې باندې کار روان دی. انشاءالله امید دی چې په دې باندې به کار ډېر ژر کمپلیټ شي او چې کوم دی د دې پایده د پاکستان تک ورسېدا، د پاکستان چې څومره قرضونه دي د پاکستان ترقي چې کوم دی دا به شروع شي او پاکستان به ډېر زیاته ترقي وکړي. بل سیټه خبر دی د عمران ریاض. عمران ریاض چې کوم دی د څلور میاشتو نه اغوا شوی او اړو سره څه پته نه لګېد چې کوم پولیس دي هغو کور کې ډراپ کړلی. اوس د عمران ریاض ډېر زیات تصویران نازي. د هغه سره یو صحافي دی هغه چې ما سره ملاقات وکړو چې ما سره ملاقات وکړو د هغه 22 کیلو وزن چې کوم دی دا کم شوی دی 22 کیلو او دی چې کوم دی بیمار هم دی او دغه شانتې ذهني تشدد هم دی. نو خبره دا ده چې عمران ریاض ډېر زیات خراب شوی دی. نیوز باندې هم ډېر زیات چلیږي خو دغه شانتې خبره ده چې 22 کیلو وزن دی یو سړی کم شي نو تاسو په دې دغه سره برابر کم وي چې سری باډو کې ښکار شوی دی او ډېر زیات ظلم سره شوی دی. ډېر زیات زیاتی سره شوی دی عمران ریاض سره. بل سټ خبر دی د پټرولو په باره کې. پټرول چې کوم دی په دې میاشت کې ارزانې دوه دی او کمیږي به قیمتونه. دغه شان نور حق کاکړم اقوام متحده والده کې خبرې کړلې او ایم ایف چې کوم دی نیپرا چې کوم ده هغه چې بجلی به نورم ګرانېږي نو بجلی په بلونو کې چې کوم دی ریلیف نشتي او پټرول چې کوم دی دا به ارزان شي. دغه شان خبر راغلی.